دوستانو که چیرې تاسو د انګلیسي سپیکینګ ډیر ضعیف یا تاسو غواړئ چې خپل سپیکینګ قوي کړئ نو دا ویډیو راسره وګورئ. د دې لپاره مو دوستانو دغه یو اپلیکیشن راوړی دی سپیکینګ انګلیش په نامه. دوستانو ډیر ښکلی اپلیکیشن دی. په دغه اپلیکیشن کې تاسو کولی شئ چې د خپل انګلیسي خبرې په ډیر ښه ډول قوي او زده کړئ دوستانو. نو دغه اپلیکیشن دوستانو داسې کار کوي دوستانو کله چې تاسو را ډاونلوډ کړئ نو دا به تاسو یو چاته کال کوئ یعنې چاته زنګ وهي او هغه ستاسو سره په انګلیسي خبرې کوي دوستانو. دیم تاسو ته زنګ روئ تاسو مو غوته زنګ وهئ دوستانو. زه به مکمله طریقه درته وښیم تاسو ویډیو راسره وګورئ. که چیرې تاسو غواړئ چې دغه اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ نو لینک به ما تاسو ته په ډسکرپشن کې اچولی. دغه ځای سره تاسو کولی شئ لینک باندې کلیک وکړئ او دغه ځای سره ډاونلوډ کړئ. او یا هم په پلی سټور کې سپیک انګلش باندې سرچ کړئ. لومړی اپلیکیشن درته راځي هغه را ډاونلوډ کړئ دوستانو. نو په ویډیو شروع کړو دوستانو. کله چې تاسو را ډاونلوډ کړئ دغه اپلیکیشن تاسو بیا را خلاص کړئ دوستانو. کله چې تاسو را خلاص کړئ دوستانو هغه څه سټینګ کوم سټینګ دی هغه غواړئ دوستانو هغه سټینګ ورته وکړئ دوستانو. دا دوستانو دغه را ډاونلوډ شو دوستانو. اوس تاسو ته ما را خلاص کړئ دوستانو. بیا ماته زنګ راغلی اوس غواړم چې دغه ته وکیږم او خپل وکیږم. Hello, how are you? دا د ټیم مو څنګه غواړم موږ به دا اوس وکړو چې هغه به موږ د دې لپاره خبرې کوي. دوستانو دا به تاسو ته هم زنګ وهئ. تاسو هم کولی شئ چې د دې طریقې ته په دا باندې کال ناو باندې کلیک وکړئ او تاسو زنګ ورته ووهئ. دوستانو دلته تاسو میل او فیمیل هم انتخابوی شئ او خپل اډوانس انګلش انتخابوی میډیم انتخابوی. دا دوستانو اوس موږ دته زنګ وهو. دوستانو را باندې کاټي کې ځینې ملګري دي هغه نو کاټي دي که دوی غواړي چې د فیمیل سره خبرې وکړي نو تاسو څه ورته صبر چې اوس به موږ ته هم زنګ راسي. دوستانو دستي چې دستي هم یا تاسو ته زنګ راوهي یا تاسو کولی شئ چې زنګ ورته ووهئ. ډېر ښکلی اپلیکیشن دوستانو را ډاونلوډ کړئ او د دې څخه استفاده وکړئ. په دغه طریقه سره تاسو کولی شئ خپل انګلیسي سپیکینګ ډېر قوي کړئ دوستانو. زه به اوس یو چا ته زنګ ووهم. ځینې داسې دي دوستانو که چېرې تاسو غواړئ دې سره خبرې وکړئ نو هغه کوم صحیح خبرې کوي. ډېر دوستان غواړي چې خپل سپیکینګ قوي کړي نو هغه صحیح خبرې کوي. د اوسه به تاسو د واټساپ نمبر اخلئ بیا په واټساپ کې الو سره نیسي دوستانو. ځکه چې ځینې ملګري دي هغه چې بیا تاسو زنګ ورته ووایي بیا نه پیدا کیږي دوستانو. دوستانو ما پر کارت کې کوچنی وو نو ځینې دغه اعلانات پر راځي دا به تاسو بندوئ دوستانو. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی دوستانو. تاسو یې ډاونلوډ کړئ او استفاده ورڅخه وکړئ. خپل انګلیسي مو قوي کړئ دوستانو. دلته تاسو کولی شئ خپل لرنینګ سکلز مثال ریډینګ سکلز دا ټول تاسو اخیستلی شئ. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې دوستانو. چینل سره سبسکرایب کړئ او څنګ کې د بیل آیکن په دې کلک کړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت راسي دوستانو. پر لامه سپارم. خدای مو مل سه.